دا بس تا ایمانی زمارونو نو اغا حضرت زید ابن دسینا غریب خوئے پا دیکی شہید کا حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ اغے یو چابان دی خرس کلیو دا حارس لور دا رسط مسلمان شوی دا اغا وی وی منگ پا بایا واغشتا چی منگ بید خپل پلار پا قتل کے ملکو دا منگ پلار وجلیو نوی دا حرم اشهر حرم و توی دا محرم پا دیکی بدوی دا غنکاو وجل نکول وی منگوی چی دوری که دا میاش دا تیرشی نو بیا بی وجنو نوی منگ کور تللیو پلی باندیم پا زنزیرم پا کور که تللیو دا حضرت خوبه رستو بیا چی مسلمان اشوا قیسے کئی وی والله ما رأینا اسیرن قط خیرم من خبیب وی قسم دے کد خبیب نا بہترین قیدی من پا دستر گولی دلی لقد رأیتو یوما یأکلو عنبا وی یورز ما اولد چی انگوری خوالل وما بمکت من سب اوی پا دغا زمانه کی پا مکہ مکرمه کی میوام نوا وی وَإِنَّهُ لَمُوسَقٌ بِالْحَدِيدِ او دی پا زنزیرم تلیلے شوی دی دا اسپن پا زنزیر نو مکہ کی میوام نشتا او دا اسپن پا زنزیر تلیلے شوی دی نو دی میوی پس کم خوالا من خو نور کرده دا من خو دشمن دی مکہ کی میوام نشتا وَإِنَّهُ لَرِزْقٌ رَزَقَهُ اللَّهُ خُبَيْبًا وی دا اغا روزی وچه خدای حضرت خبیب لور کول انگور بولا خدای غنچک ورکا بی بی مریم معشومه دا اغیل خدای پاکوا دروازه دن نجرنده دروازه دن نروزی ورکولا که بینا ورکولا دا اغا اللہ ورکولا نوی چه کلا منگ دی وجه وی دا مرگ نمخ که دا منگ لا دا منگ تاوی چه یو چالا را کیرا لجیز پا غیر اخپل صفیو کم نوی ما ولی یو چالا ورکلا نوی دا کور کار میکو پا غیر که مسرو پشم وی دا ما یو معشوم بچه و اپا خلپوس رو رو تا دی خبیب لورو رسی وی چه ورو رسی دا دا ما معشوم بچه وی چه ما دا سی دا کور دا کار نا او کتل وی دا ما غا معشوم بچه اس خبیب دا قصی پرون که نو لده اوی چالم و سر کولاو دا وی بس ما فریاد شورو کچه دا سوشو دشمن می دی اسے بوزو او وجنویه او دا ما بچه والا خدای ور وست دا سوشو او چالم مور کلی دا چه بدی پی خپل سنت والی او دا سا ما معشوم ور ره ورا کبل کس وی کنا پا دی معشوم ایزان بچ کولی شو بس ویلی بیو چه ما پریده کنی نا معشوم نلالالو ما پریده یو زه ترسم چې زه په امن شم ماشوم بده تکې نوم راشه بیا بوزه لیکن هغه خبیب چې وته سنگ او قتل دی خدیتا خدیتا سوی وی مې یریګا ها پریشان نه شي اس په کرم کوا راشه د خپل بچی دیوال مون ته خپل پیغمبر د ماشومان او د مینې تعلیم را کړل د کافر د بچی سره به مینا کې محبت پکې ظلم نکوم راشه دا ماشوم نیوانا وی خپل بچی را لراک وی بوم تا تنعیم تا مرسو دا حرم دا زمکنم بارو وستا وی چه مو اوستا نوی مونگا وی درا تا وی چه مال یو تیم را که دو رکات نفل کو نوی دو رکات نفل اکلل خلق زر زر اکلل وی بیا وی چه افسوس تا سوڑا که دا تیریگی که دی دان لجن زیادتی دا نفلو نکی زن لوقت زیادتی که دا خبر نوی نو ما بدا منز دیر اوگت کرده وی دیر اوگت بمی کرده و خو تاسو بوای چی دیر مرگ یریگی نو زن لگ منز اوگ دی وقت تیرهی او بیا یو خیره و توقلا اللهم احسن احسهم عددا او وقتلهم بددا ولا تبقی منهم احدا خدایا دا قوم طول حلاک که خدایا تی کم که کمول دا چی پکی مده که او خدایا زی پده مردار که خیره و توقل دی نو بیو چت که نو دا مرگ نمخ که دو رکات نفل نو علماء لیکی امام بخاری لیکلی وی دا یو طریقه اس جوڑه دا چه سوکم سوک وجنی دل پکا یا پانسه سزا پیو خیجی نو که وقت و سرینی دو رکات نفل دی مخ کیو دی دا من که دیو بلا واقع باویم دا حضور پاک یو صحابی دی
حضرت زید ابن حارثہ مشہور صحابی دی زید ابن حارثہ طائف تا تلیو دا طائف نا چی واپس را روانو نو پخوا خو سورلے چا سر نی وست بوٹر خارک پکرے نیسی نو دا یو قچر یو سالیو اغا سر قچرو و نو دو تاوی اغا و تاوی لکا چر تا دیو مکیتا وی بزبا دی بوزم کری راکا کن وی ریر خد زید ابن او دا دا حضور پاک پا جون پا جون کی دا خبر دا نو زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ تاوی ریر خدا دم را کری بدر کم مدان سر پا دی ساروی بول دا را سور ایک تا چی را سور ایک را تر آتا نو یو خطرناک زنگلو او شاق علاقے وی ال تر او رسید زید ابن حارثہ وی چی او ما پا خبر دا لاری دی پا دی سفر کیو لی دلی دیر شاری و دیو دا غرون و میانس کی خطرناک لاری دی وی چی سنگا رالمو دی شل علاقی تا رو رسیدم نو دی پا دی انسان کو پڑے و اندامون پرات دی بس وی دیر زیاد او یاری دم او وی دی سلی ٹوپ کلی دا گا قچرنا او یو گاٹا چاری رو وستا وی ما تو چې په ما سکه و چې سمال را سرای نو اغه مال بدل درکم او ما پریدا وی نه بیا خو د ما د پتو لګي خلکو ته جلال چې خو د ما زی بخه اول به تا وجنم رستو بدن مال اخلم وی ما چې خدای یو دو رکات و نفل مقراکا وی اغه غل او خندل په خلط خلطا وی چې دا سمره دل تمړه پراتری دا ټول منځونه کړی خو مونږ را نه سوک نه دی بچ کړی زکان اب داستام یا ورمان دے زو کدا منز دے وی پا منز سپوئی دم یرا درا باندے چی منز کی گزار کئی کسی چل کئی چی منز میں خلاص کماوی یا ارحم الراحمی وی چی بیا ماوی یا ارحم الراحمین وی او غیبی آواز را گئی او وی دی سلیتا وی چی موا وی دی سلیتا سی یو قابل خواہ کتل چی دا آواز دا چا دے وی ما بیاوی یا ارحم الراحمین وی بیا یو غیبی آواز راغی او دی سلیتا وی چی مواگ وره وی مای چی زمدد لخو جور سوک راغی او دی سلیتا دا آواز باشو یو خواب الخوابی دی غل کتل وی بیا ماوی یا ارحم الراحمین وی چی دریم ظلمی وی وی سلی رخ یو سلی میولی دن او سلی سر نیزه دا او دا نیزه پا خوله که هور بلیگی وی چی دی سلی اولی دا نو دی و تور مخامخ شو وی بس آقا پا غنیزه وو وی داسی پنیزه وو چی پل مخیو گردید او دا اور شغلی تیو خطی مردار شو وی دا خوشحال شو مغا سالی چی دا غیب و نراخ کارشی و نیزه والا وی ما و تو چی تا سوکی خدای دا سر خوکا دا خوری دا لوی غم بچ کرم وی ما تیوی چی دا اللہ فرشتیم تا چی منزو که او تا آوازو که یا ارحم الراحمین نو دا پا اوم اسمان کیو ما دا اغا زینمی والا آواز ورکر چی موان چی دوباره دی ارحم یا ارحم الراحمین اوه نو زی پلوم بی اسمان کیون نو بیامی والا آواز ورکا چی گوری مکاوا نو چی پدری باره دی یا ارحم الراحمین اوه نو دا قستا خوال رسیدلوم سلی بیدل ملکو اس یو حدیث تتوه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی چیس چا دریز لعوی یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین وی اغا فرشته دی سلیل آواز ورکی چی بنده اللہ دتا متوجه دی ست غواره غواره اللہ دتا متوجه دی شابا ست غواره نوسو غواره بعض علماء دا پا اسمای صفتیو اعظمیو کم شماری اسم اعظم نم شماری خیال امراغی نو دا موز دیر لوی برکت تی خوچی خوشو خودو سره او اللہ تا چی آواز دی او که نو بروردگار پا دی خپل بنده دیر خپا کیگی خوچه دلا نده و تا آواز گوره او که که دلا آوازی نو خیر دی غریب خدا خیره و تا وکلو چه تی که وی تلا او چه وی تلا نو شوروی پی پنیزو و پا غشو کلا نو دیو شیروی ولستو ابالی حین اقتل مسلمان علا ای شق کان لله مسرعی و ذالک فی ذات الالهی و این یشع یبارک علی اوصال شلو ممزعی بخاری شریف کی دا شیر شتا پا جلدی سانی کی اے وی جدا خدای لار کی مرم دا اللہ دا رضا دا پارا وی اس پر وامی نشتا اوی تو خدای اغوالی
نو زما په دې ټوټي ټوټي اندامونو کې به خدای برکت او خیر واچي. چې مسلمان مرم اس پروا مې نشتا. لست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله. په هر طرف چې پرېوتم پروا مې نشتا. پړ مخې په شاوک په ډډه خو چې د الله دپاره مرم نو پروا مې نشتا. ولې صحابو ته پته و شهادت په خدای راکي. د شهید خو ډېره لویه مرتبه ده. وذلك في ذات او زما دا امر خدا الله دا پاره دی. دا الله دا رضا دا پاره دی چې خدای غواړي زما ټوټې ټوټې نامونو کې خدای برکت واچي. صاحب گزارونه په کړ شهید شو غري خدا اوم یو ټکی وې دې چې کله مل کې دا نو دم یو आवाज وکړه الله وی سوکشتنا چې زما خبر زما سلام رسول الله ته ورسي صلی الله علیه. ليس احد يكذبشت يبلغ مني السلام لرسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فبلغه مني السلام. علما عيني لكل بشر حد بخاري كي خدای زما سلام رسول الله مبارک تو رسول نو حضور پاک په دقه سي بیا په محراب کې ناستو او فورا سترګو نو خو به دي و عليك السلام يا حبيب. حبيب پتا اذا الله یا خبیب پتای دا اللہ سلام. او صحابو تا جو خبیب شهید شو دی غریب خو شهید شو نو نبی علیہ السلام یو دو صحابه کرامو لے گل یو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ یو حضرت مقداد وی لارشه او خبیب بے بڑا تللی وجود را لراؤڑے خبیب بے بڑا تللی وجود را لراؤڑے داملوی قربانی دا چی پا دو کسر اغی غریبانان پاسونو باندی را دل چرال د د سلوی خروز شوی وی چې دی بر بانداو ګور سلوی خروز چې نورونو تای مرغان رازی اغي بده د پرې خوزه چې د مرغان غوخه او تختای نور په لګي صحابه شي بوی به کوي مرغان به خوخه او تختای سلوی خروز بر پنور تړلې شوی دی وجود او مغز تر او تازه دی او سلوی غیر چا پیرته څوکیداران دي چې څوک یو نه تختای. حضرت زبیر او حضرت مقداد وی وی چی مونگرالو او مکتل وی سوکی داران دی وی ماوتا مرگری تاوی رازکم وجدی مونگ دی ملو چوکو شیدان بشو کنا خود حضور پاک وی راویس پڑی داغا خبر منو وی نیخ پی ورلو شپد او سو وی وجود ملروس پڑد تر و تازا تر او دا مکی گرمی سمر سختی وجود ملروس پڑد او زیم ولا مخ که پیو اس برابر کرد فاقیم ولا وجود اغا لاشکی خود او بس رو تختی دورالو اغوی وی اڑو غاتا نیر نیخ قتلو منگی اون نلیدو وی چه وجودم ولا رولا رولا وی چه سار نورو لگید چه وی قتل الکه سلی نشتا الکه سشو دا اسون اخپی موجود الکه تاسو خوبو نکول سلی لنگون یولو سلویخ تو کسانو نسنگ سلی یولو وی را پسیشو نوی دا مونگ از خود درونو دا کلاش پی پروتو من ده نشو والی وی دوی را پسی را رسیدل وی چرا پس حافظ ابن حجر په بدایه و نهایه کې لیکلی دی او حافظ ابن حجر په فتح الباری په شرح د بخاری کې لیکلی دی دا حواله درکو دا کړي را حدیر خلق دا اولیاء او کرامت نه منی دا حواله مې زکه درکړه. وی چې سنگ دی را نږدې شو وی ما وی مونږ وی چې دا خوس مونږ هم ګیریږو وی را د لاشم واغشتو پزمکم کې خو ته بس خدای دې اسره شه او مونږ خدای نه زو چې دا نس بچو چې لاش سنگ پزمکه کې خو زمکه اوښ لید او لاش پکې وردن نشو. بليع الارض وتوي بليع الارض راغي نبي عليه السلام تيل بس ويدغى من مقصد ازمك قبول كخبر نشتري. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات. لا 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 كي شهيدان شي مله وتمو ايا عرفي مل مل خدي عرف كي خو مل دي جن جنازه با پكه كفن با وركه دعا با وتكه خو دا مطلب كي عند بلهم بل عند هو سنگري بل هم احياء جمدير عند ربهم يرزقون. جند او مرد چا پلاس کده دا اللہ مرگ پراوس مرگ نپسی ولا بیا جون ورکا او اللہ روزی ورکا تاسو خپل اندازو لگوه دینا چه سلوی اخراد یوزای کده یو سلوی بانده انورو ندی پلگی دا پاسا دیو سخاکی گی نا او بیا زمکی شلی گی و پکی وردن نکی گی او ابل صحابی تا گورا خدای دا سر پازت که
بخاری کی دے بخاری حدیث تے چے اللہ تعالی تور مچے را واسطے دا ڈمبری مچے او دا پاسے پہ گھر دے دلے او دا غوی نہ خدے او سات ولی دعائے او کڑلا دا دا غیو بزرگی او کرامت شو او دا بیا او برا ل باران او لا شونے ولا غیب کڑلا دا مارونو یو خدے دا شہید مقام معلوم شو چے دا شہداء او دا خدے پنے سم مقام دے یو حدیث پاک کے راضی دا شہداء متعلق راضی ارواحهم فی جوف طیر خضر دا شهدا و روحونا با دا یو شنه الوتک پک پراتی یو شن کرسی بای او یو شنه الوتک بای او لکه جس شو مثلا بل شه شو دا سی جزونا خو نشتا پا جنت که خو دا الوتو یو شه شو ای که بیدا روح پروتی لها قنادیرو معلقتون تحت العرش دا لا دا عرش لانده با دا غی جالی بای دا غی زینه بای هل تبا دا روحونا پراتی تصرح من الجنة حيث شاءت چه کم دے خوخینو پا جنت کے بچا کرے لگئی دا شہید دا مقام دے دا خدے پنس ولی دا اللہ پلار کے دا خدے دا دین دا پارا یو صلی زان قربان کی او دا حضور پاک دا محبت دا پارا یو صلی زان قربان کی دا حضور پاک او بیا دا نبی علیہ السلام پا حکم زان قربان کی او دا دین خود دا قربانو برکت دی جی موتا تا رسید لے دے کرنے که صحابو دا شهادتونه نوی شوی او دا جهادونه نوی کلی او دا قربانه نوی کلی دا دین ممون تسنگ را رسیده او پاسانه نه را رسیده نو دا صحابو قربانی دا دین دا پارا محنت او دا صحابو لوی شان او بهادری او دا خدای دا صحابو سر مین و محبت او دا مرگ نه پس دا غید لاشون افاظت دا دین دا حقانیت نخرا دا حضور پاک دا دین دا حقانیت نخرا د حضور پاک د حقانیت نه خلا او د اسلام د سچای نه خو د بلنده نه خلا او د غی قربانی نو د سو خبره مستاسو خدمت کې عرض کړل په دغه بنیاد د حضور پاک سره ناس سیرت د غی حالات د غی د صحابه او د شهادت متعلق یو سو خبره مې دا یو خبره ده تاسو ته پته راځي زمونږ په دې جمعات کې د حافظانو او د قاریانو او د ناظری درسونه روان دي موږ دویم چتم دې د پاره جوړ کړو چې د الله د قرآن خدمت پکې کوي او د الله د دین خدمت پکې کوي او هیڅ قسمه موږ تاسو ته پته نه ولا چندې غواړو او نه ولا د خلکو نه پیسې غواړو تاسو ته معلومه ده دا ستاسو د جمعې په ورځ چې له شل روپۍ راغونډېږي په دې باندې د جومات خدمت هم کېږي او د ماشومانو خدمت هم کېږي نو د هغې ماشومان یو څو ماشومان فارغ شوي دي د نهې په ورځ باندې به د هغې دستاربندي وي دلته د هغه وړو د نهې په ورځ راتلونکې نهې په ورځ باندې به د هغوی دستاربندي وي درې بجې د دریو بجو نه د مازدیګر د بانګه پورې مازدیګر مانځه پورې راتلونکې نهې ورځ درې بجې د مازدیګر د بانګه پورې نو تاسو خو زموږ د جمعې مقتدیان هم یې او ستاسو روپۍ روپۍ او په دوه دوه روپۍ دا مدرسه چلیږي هم چې تاسو کوئ نور خو موږ نه چندې غواړو چې سوالونه وله کوو او خدای پاکې چلی او تاسو خوش قسمت ہے تاسو خوش قسمت ہے چې تاسو په دغه دوه سلو روپۍ د خدای د قرآن دلته خدمت کیږي او د دې محلي خلک هم خوش قسمت دی د دې محلي خلک دا هم خوش قسمت دی چې د دې په دې محله کې لکه د محلي خلک یې خدمت کوي کنه محلي خلک یې خدمت کوي او جومات د دې محلي د خلکو دی نو د دې محلي خلک هم خوش قسمت دی چې الله تعالی د هغې په ګوند کې د هغې په جومات کې د قرآن شریف دغه یو لوی خدمت روان کړی دی نو چې څومره دوستان یې د راتلونکې نهې په ورځ باندې درې بجې انشاءالله دغه ماشومانو سره په دا خوشحالۍ کې ځان شریک کړي ها چې کم ما کم د لرې ځای وي پېښور یو ځای بل ځای خیر دی هغوی خو تکلیف نه کوي خو چې کم داسې د نږدې علاقې ملګري وي نو دا هغه ماشومان دي د قرآن خوشحالي یې ده نو که تاسو د هغه ماشومانو بچو سره د قرآن په دې خوشحالۍ کې ځان شریک کړه انشاءالله خدای به دله په هغې باندې اجر او ثواب درکړي او ماشومان هم خوشحاله شي او د قرآن د حالاتو نه به هم انشاءالله الذي څه ناڅه خبر شي خاجي دا زمونږ یو ملګری دی او هغه د دې مردان دی زمونږ دوست دی هغه سربلند جي صاحب نو دی هغې باندې څه درد راغلی دی او اپرېشن یې ولا کړی دی الله دې ولا روغ صحت ورکړي رب العالمین دې ولا شفا ورکړي دې په پریشانی ده او بیماری ده الله دې پریشانی په خوشحالۍ بدله کړي الله دې بیماری له شفا ورکړي او دا پېښور کارخانو یو ملګري ټېلیفون کړی چې څوک بیماران دي خدای ټول له شفا ورکړي دا هم د پریشانو دپاره دي
نه نه په لاسونو باندې د قبرونو یا په دانو باندې خورې دا ما چې په شریعت کې دا منه دي ښه په زیارتونو سره اسی زیارت القبور له ځای د نیکانو خلکو قبرونو له تلل یا زیارت القبور له تلل ثابت دي او دعا ورته کوې نفل کوې خو د قبرونو خورې یا کاڼې په ځان مګل او دا په شریعت کې بالکل منه دي ښه هغه کار به کوو چې مونږ ته کوم رسول الله مبارک ویلي خپل سوچونه منه کړو دعا وکړې رب العالمین خدای ته دغه صحابه کرامو چې د دین لپاره کومې قربانۍ ورکړې دي خدای دغه دین له کامیابی ورکې کامرانی ولا ورکې او ته دا دین خور کې او خدای له دې دین حفاظت وکې الہ العالمین مونږ دغه صحابه په نقش قدم باندې روان کې د حضور پاک تابعداری مناسبه کې د شیطان او د ګناه نم پروردگار او دغه د اسباب نو ساتي الله په زړه کې د دین مینا محبت واچي څوک چې مریضان دي ته ول شفا ورکې د غرور کې د اپریشن د مسانې کړې دغه تم دوه کې خدای ول شفا ورکې روح صحت ول خدای پاک ورکې نور کو بیماران دي په کورونو هسپتالونو کې الله ټول له صحتونه ورکې څوک په پریشانو کې مبتلی خدای پریشانې ول په خوشاله بدلې کې څوک قرضداري قرضونه اخلاص کې پروردگار زموږ د دوالو جهانو خیر نصیب کې بچی مونې کمل صالحان لوي کې او د لوپرونه او ساتي په خپل مقصدونو کې کامیاب کې مشران او مردگان هم خدای مغفرت نصیب کې حاضر جمع کې څومره مسلمانان دوستان دي ته د خیر او د برکت زندگی نصیب کې د کاروباری رونو په کاروبار کې برکت واچي زمکو چې څوک کری داغي په زراعت کې برکت واچي د چا روزګار نه د حلال او خر روزګار ولا ورکې او تم د چا حاجتونه ته ولا حاجتونه قبول کې او اخر وخت کې بخلي دا کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله.